ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. دغه خبره مورد 2 لک روپۍ مې درلېږلي دي و بخلي 14 کلاشنکوف یو راکټ لانچر به واخلي قسم ده چې پرېږدي نه ده يا أخي ما شاء الله ولا يا أخي أنت من وين؟ أنت عرب ولا عجم؟ ما يجي أنا عربي. أنا وين عربي؟ أنا باكستاني. اول مره اشوف باکستاني ويجي په اول ځل مونږ پاکستاني دې ویلو دا خو جهان پردل ترغلي مې تعلیم په ټول په پاکستان کې دي دومره خلک دی خواندلو بلا مرګري دی پیدا کړی بشمیره اوس په دې حالاتو کې امرګري شته کسورې سره دی یاره سورې را نوم تختی او کله کله سترګې توروا او کله کله زړه تختوا یا جانان دومره خو کوه ماته یو مسکال خو کوه Far across the distance and spaces between us and you have got to show you gone. دام د الله تعالی یو انعام دی چې موږ ته د خندانه زیات دیو سړی اوخ کې ښکاري دنیا راته راګوري د کتو نه ووتم وایي چې تا راته کتلي سوري یار یو نکاح خبر راته یاد شو هغه په کوله مې مولانا صاحب الله دې قبر د نور نه ډک کړي بجلیګر صاحب هغه یو ځکه نکاح تړل نو هغه ترتیب د طلب کوم افریدیانو مالدارو ډېر وی چې مولانا صاحب موږ ته به نکاح تړي نو مولانا صاحب چې نکاح لاړو ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد جو قرآن آیتونه وی او دغه وکړو بیا وی الکه غنا وکرا ولي اغنا وکرا ولي چې نکاح ورته وتړما پلار آواز وکړو مولانا صاحب دا مې هغه زوی دی والی پښتو کې ناوي او بیا ناوک تاسو پښتو ماشاءالله دا پښتون بیا پښتو تکړه ده ناوکې ورسره کېنه ووی چې هلکه امانتو بالله راته تېره کا امانتو بالله راته تېره که چې نکاح درته وتړم پلار آواز وکړو مولانا صاحب امانتو بالله خو نه ورځي تاسو یې پخپله ووایئ پلار چې دا آواز وکړو مولانا صاحب ورته چې څنګه هېڅ امانتو بالله راته تېره که چې نکاح درته وتړم وی مولانا صاحب تاسو یې پخپله ووایئ معذوله نه ورځي وړوکی دی مولانا صاحب ورته وی الله دې قبر د نور ډک کړي وی امانتو بالله خو به زه پخپله ووایم خو دا ناوې به بیا زه بوځمه ما یاري دا هاوس جاب والا یو 2 کسان روانو او نو دا یو چې دی مخکې ته یو پیشن روان دی مریض و نو هغه چې روان و هغه وي الله یا خدای پاکه اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد یا خدای پاک دا داسې روان دی نو جاب والا ورپسې دی نو هغه یو ډاکټر اقبل ته وایي ڈاکٹر آئی تھنک ان کے انٹرکوسٹل مسل میں پین ہو رہا ہے اس لیے یہ لے ڈاؤن جا رہا ہے
नागबल डॉक्टर तो कि नहीं यार डॉक्टर्स या आई थिंक इनकी जो एपिस्पूडिया है उसमें स्टिचिंग ज़्यादा हो गया है, इसलिए इसके इंजरी बिल्कुल फ्रेश है, इसे ले डाउन जा रहे हैं मड़ा को जो डॉक्टर भी दा जक्कर को करवान दा चाहे परेशान करे चाहे वैसा कंप्यूटर होते ही डॉक्टर साहब तब पूछते ना कोमा जाके प्लीज़ एक्सक्यूज मी हो कहते तब पूछते हो का जुदे ला रवान दे या अल्लाह वीरो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम वीरो से तकलीफ देता था वी तकलीफ हो रहा था निश्ते बीमारी निश्ते ना बीमारी हो रहा था निश्ते इधर को गुदरवानी खीटा में खराब था लीटर ना था खै ना ज़मूंगा वाई खबरी अल्लाह मुखशारा के नूर खबरी होता सो सर से सेब सर का वही डेरा मेरा भाई अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम या दाया इज्जतमन अस्सलाम वालेकुम द प्रोग्राम आगाज खो शेख इलियास द कलिमे نه کړو یو داسې سړی چې ټول عمر یې تاسو خاندولې دغه د جون سبل اړخونه هم دي چې هغه به تنن پډاګه کوم قدرمنو دا یو داسې ملټي شیډ مزاحیه اداکار دی یو هنرمند دی چې د چر شروع شي نو د سر دومره ټیمې دي چې حیران دریان بشي چې د دې سړي د مشاهده څومره زبردست را زه یو خبره کوم بیا به شیخ الیاس لازم د چارلی چپلن نه چا تاسو کوم په ټوله دنیا کې د مزاحیه اداکارې چې کله خبره کیږي نو د ټول مخ کې نوم د چارلی چپلن راځي هغه نه چا دا تاسو کړو دا ډېر مشهور خبره ده او یره تا ټوله دنیا خاندوله وي تا سب بیا داسې خوښ یا خپل درد چرته پټې هغه ډېره زبردست او مشهور جمله ویلې وه هغوی زما باران ډېر زیات خوښ دی وایي په دغه باران کې زما اوښ کې چې کله را بهیږي نو د باران په څاڅکو کې هغه هم څاڅکي شي او زما دا درد څوک نه ویني قدرمنو دام د الله تعالی یو انعام دی چې موږ ته د خندا نه زیات د یو سړي اوښکې ښکاري یو بل تصویر د شیخ الیاس په نن تاسو ته په دې پروګرام کې هم एकदम چې دا دومره زبردست اکټر نن ستاسو تصویر نه اوس پناه هم دی او د اوس موږ ته په چینلو کې ښکاري هم نه صاحب د معاش او د اقتصاد دا غم چې دا پلار سری دا یو مشر سری دا سړی اوس د لاس په مزدوري کوي په خپل علاقه کې او چې کله دې موږ ته را پډاګه شو نو موږ دې چې موږ ولیدو نو موږ په خندا شو صاحب داسې مخونه چې په کتو یې ته خان دی نو د سره چې کم تصویرونه دي اډېر جړغوني دي دا د نور هم آیټمې دي زه هم چې هم د تپیش کی بیا سره نور کوم خبرې موږ سره اوسه جنت रेजिडेंसी पेशावर की सबसे प्राइम लोकेशन पर HPK से 0 मिनट की मसाफत पर मैकडॉनल्ड से इंतहाई करीब नज़द KFC रुम्बे और जानगड़े तसरोजर मॉल हवादार अपार्टमेंट्स रिहायशी और कारोबारी अफराद के लिए अलहदा खारजी रास्ते जन्नत रेजिडेंसी قدرمنو کتونکو اوریدونکو لیدونکو دا ملګری مو هغه په مرچنیو کې بابر خان زموږ د شموزو الله دې ولا ژوند ورکړي او زما سره ډېر ښه کوي او الله دې ول نور هر څه ورکړي هغه ګیسټ نایټ چې کله په مرچنیو کې د هغه پاسینګ آوټ وشو نو زه راغوښتلی وم 2001 تقریبا کې اوس نو هغه پروګرام چې کله ختم شو په اخر کې ما دې ورکړي یا شیخ خلاص شو دا خو د سمندر دغه دی دغه پکې ووایم هغه ټایټانیک سندرم پکې بیا وی نوی راغلی و ډېره مزه بیا وکړه په هغه کې هغه ډېر مزه کړو نه هغه داسې الفاظ خو ما هېر دي خو نه څه لږ یاد راته ودي Every night in my dream I see you I feel That's how I know you're gone far across the distance and spaces between us, and you have got to show you're gone. Near, far, wherever you are, I believe that my heart will go on. My heart is facing in the wind.
Yes, I believe that my heart will go on. Ta-na-na-na, ta-na-na-na-na, na-na-na-na, ta-na-na-na, na-na-na. Asaudia Double Action Chemical Brand Power Magic Washing Powder. वॉशिंग पाउडर से हो अब कपड़े ज्यादा मुलायम, रंग खिले खिले और बेहतरीन सफेदी। असौदिया डबल एक्शन वॉशिंग पाउडर केमिकल ब्रांड। मैनेजिंग डायरेक्टर मंजूर हुसैन, अल हुसैन सोप एंड केमिकल इंडस्ट्री। قدرمنو شیخ الیاس د سوات شموزو سره تعلق ساتي، ډېر مشهور ځای دی او ډېر مسافري هم کړې ده او په هغه مسافرۍ کې چې بال تکله شوګانې کېدې نو کله به د پرفارمنس مونږ کته خیبر ټي وي سره هم ډېر کار کړی دی نو چې کله به مونږ د آیټم براغه یا د خاکه براله نو هغې ته به ټول قسم خلک نازو ځکه چې دوبۍ ښار یو انټرنیشنل سیټي ده، انټرنیشنل ښار دی، ځای دی، نو کې به د هر وطن خلک ناستو، شیخان به هم ناستو او هغه شیخان چې په پښتو بدنو نه پیدل خو به د پرې حرکتونو د پرې دغه به ډېر زیات خاندل دی، عربي هم ډېر فلون وي او دی چې کومه ټوکې ټقاله کوي نه په عربۍ کې هم کوي. قدرمنه خبرې باترې به هم د سره کوو. کم سړی چې مسافري تېره کړي نو د مسافرۍ او بیا د جدایۍ ځکه سر په دې خبره کوم ډېر ګران کار دی. دا سړی اوس راغلی دی خو پوخ راغلی دی اوس هم دلته کې د لاس خپو مزدوري کوي. الیاس څنګه خیر دی جی وخت تیری ما چاري چپلن خبره ده نه اوخ کې چته پټه باچا یاره جی تاسو بالکل خبره صحیح ده چې کم سړی خندول کوي نو د ډېر ګرانې جی یقینا زموږ والي سو پاتشه یو ملګری راغی او هغه ته خو پته نه وه نو هغه چې په کمانداز ما چې په کمانداز خبرې وکړې انا هغه خونده او خوشحاله او چې ورور کور ته رانزېږېده ما ته یې څه چلې ما والي صاحب پاتشه یاره ته خپل غم سره څه کوې؟ نو غم جی هغه د چارلي چپلن خبره ده اټس رینینګ او tears will be غایب اوس خو دم سترګې راډکې شو دا نو داسې ده چې ستاسو پروګرامونو مې کتل نو خلک به مې کتل چې یاره واقعي نو هغه په خپله په ما باندې هغه سبجیکټ زه په خپله جوړ شوم او چې دې وجې نه لکه خلک چې ته وویني یاران دوستانه به تا ته وایي یاره څه ټوکې ټقالې وکړه مونږ وخانده نو ته د خپل درد چا سره شریک یقین وساته چې ځان له یوازې والی او ځان له یوازې یم نو تلاوت کوم بیا قرآن ډرایوینګ کوم یا چا سره ناست یم هلته که نه یا دلته نو چې پاره نیمه زه په لاره بیا ووایم د قرآن کې چې ډېر یو زه په کم انداز شویم لکه د الله سره چې خبرې کول غواړي او زه د مولان ته چې ما مخکې خبره کړې وه خفه شوي وو بیا نو هغه بل مفتي ورته وایي چې هلکه د الیا شیخ صحیح خبره کوي یاره چې تاسو مې تراویح کوو چې الله اکبر الله اکبر ما دا څنګه دا خو مې تو زمان ته پوسو کله کستانه سن مې خپل تعارف انټروډکشن خلک کوي زمانه جی الیاس شیخ نوم دی او والد صاحب مې سرفراز نوم او شموزې م جی او سوات کلی اوسېږم جی شموزو کې او بس دومره مې عمر دی دومره بچی مې دومره او بل اړخ ته لکه څه دی نوم دی مخ الیاس مې شموزې مې سوات یې ما دغه یا لکه یار ار یو فیلینګ ویل ما زغه لیونی نو هغه تعارف مونږ الله سره مونږ څنګه خپل تعارف کوو الله اکبر الحمد لله رب العالمين الله پاک ته وایي چې یا الله تعالی الحمد رب العالمین الله is sustainers نه الله پاک وایي دا ما بنده سوی الرحمن الرحیم الله پاک مهربان رحیم دی دا جواب الله درکوي مالک یوم الدین بیا دا فاتحه په دو تقسیم شوي ده یو بیا زمونږ دپاره ده ایاک نعبد و ایاک نستعین دا الله بیا مونږ یا الله مددستانه غواړم ما دا تعالی عبادت کوم دا بیا زمونږ دپاره الله اول الله پاک صفت ده وړی نو دا چې څوک ترجمو کې یا ځان پوه کې په دې باندې یقین وساته زمونږ بار یو عمل هر یو څیز به پریشاني بر باندې راځي خو دا امتحان دی د الله پاک په ما دومره پریشاني دی چې که نه خو زه الله پاک دونه ملګرو دوستان څټلي یو ملګري ته میسیج وکړو یاره مې تکلیف مکلیف نشته مې زه د اړیکو مې 1000 روپۍ ورځ میلاویږي الحمدلله ښه خوراک پکې هر څه کوم خو د سکول پیسونه لږ خفه کړی یم هغه چې میسیج ما ته دوباره وکړو چې خوشحاله شوم ما یې اوس پوه چې لکه غونډۍ ولا لاړ شه چې دوباره میسیج وکړو وایي تو دا پاسپورټ دا فوټو دې راولېږه چې څه چل دله وکړو که هغه بین دې ختم شوي
بیا بیا دومره خلک دی وخندلو بلا هم مرګري دی پیدا کړي بشمیره اوس په دې حالاتو کې مرګري شته که سورې د سره دی یاره چې سورې را نوم تختی زه ګورم هغه سورې ځکه نه چې لایټ نه نو سورې به کم طرف راشي چې لایټ نه کنه چې سورې به کم طرف راشي موږ لایټ ختم شوی دی لایټ نو سورې راشي کنه نو دا بس دا خندا و ختم شو نور مطلب په دې حالاتو کې اوس الیا شیخ یوازې یا شیخ ډیر یوازې دی جی خو زه دا چې زه نه ښکار کوم چې خپل کور کې اوس هم لکه زما رونه هغه ماړه شته ورسره قسم مې دې په خدای ولک راته وي یلکه ویل یا شیخه ورور دوی چې د سره شی شته ولکه کرای ولاجي یاره مې دا خو مړ دې رونه ته اوس مې څه دروغ وایم ورته ونیسي اره یاره مې شیخ را سره شته کرای مې راځي تقریبا 40-45 روپۍ دغه پلاټ ته راځي په پیښور کې پلاټ ته غیر راځي اسلام آباد کې لګ دغه مې لګ راځي نو گزاره پاږي چي دي کنه مې کړنه شری کړي کپڑے او دا واسکټ دار صدا چای الله دې ملګری خوشاله کیږي ممکن کې جمیل خان ملک صاحب نو سید اغا را سره ډیر دغه کوي کلی خانان ملک پټ پناه ودرې ډیر جاو علي رحمان علي صاحب د بټخیل هغه سره اوس کاروم کومه یی هغه سره ډیر خدا په دې باندې کیږي چې څوک مستقل یو کاروبار یو سیټ اپ ته نه کړي دا به کم پوره کیږي جاو ما ته سيزونو کې اورېدلې ته د مختلفو قاریانو صاحبان چې ډېر مشهور دي ته د ډېر په ښه انداز کې د هغې د تلاوت چې کم تلفظ د هغې ادایګي کوي چې مختصر زموږ دا کتون کې دغه مورې نو ډېر ثواب هم ترلاسه د مکی چې ماشاءالله قاریان ډېر مشهور دي عبدالرحمن سدیس صاحب شوریم صاحب دا خلک ډېر اوري نو مختصر د دواړو راشي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قاری سدیس او جی شوریم سبجیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين جزاک الله دا چې شیخان یا عربو اورېدلې نو څه وایي یو ځکه موږ کوو څخه کپړې مې کار مې کوو یو وطن کار وشو دې خبرې یو د عرب یوازې مونږ نه کوي ځان لا او یوازې مونږ شته مونږ ټول یو کس ځان دوه درې د جمع جوړي بیا کوي نو ماستن مونږ بازار جمعه ته کې دوه درې جمع شوې بیا زه چلاړم کار نه مالک نه اجازه واخستم کار کوم مونږ کومه هغه راته وی چې زه مونږ کوو زر راځه چې ما د سوداس کوو عربیان اتنه لس کسان بیا تیار شو اخو دوبۍ دا خار دی څنګه ما ته وکړه چې دغه د جامع خاري کپڑے کنه بلاش زر مزان خلاص کی کنه ان اعطينا قل هو ابو حجي تعال يلا فضل محمد انت يا الامام ما شاء الله عبود تعال يلا سرعه امام موجود ما حقيقي يا زوبي پوشم جوز دا ولي ما حقيقي دا ټول پودي چې مختصره قصه وي دا چې ما څنګه نیته تکبیر مو کوم الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه تکبیر الله اکبر شو دې اسم شروع کړي سورۃ فاتحه مې وی او ولا الضالين شو امين شغل شو امين نور غلط خري بيعمل يسبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى صدق الله العظيم سورة متول ويجي او السلام مسنغ وغر زوجي او ضرورة كاتبور محمد انت من وين يا اخي ما شاء الله ولا يا اخي انت من وين انت عرب ولا عجم ما يجي انا عربي انا وين عربي انا باكستاني اول مره اشوف باكستاني ويجي اول زلمون باكستاني دي يقول له دا خو جهان پردل ترغلي ما تالي ما بتقول په پاکستان کې دي نو خوشاله تاثیر او جاو ډیر بچیان سول لري
جی څلور دي دوه جنکۍ دوه هلکان واړه دي سکول ته ځي سکول ته ځي او دغه درېیم کې دي دویم کې دي اووم کې دي مسافري ختمه مسافرې ختمه چې 2 کاله تقریبا او جی دا 2 کاله دې څنګه تیر کړل مختصر راته ووایه دا 2 کاله جی اولنی کال خو لږ اجسه لږ مې راوړي وو هغه او جی بیا ورو چې دا تکلیف دغه کېدو هغه د دې سړی جي دا مختصر راته ووایه دا 2 کاله جی اولنی کال خو لږ اجسه لږ مې راوړي وو هغه او جی بیا ورو چې دا تکلیف دغه کېدو هغه د دې سړی جي دا مصیبت پکې چې د دې دغه نه خبر سیستم نه خبر چې ټماټر به څنګه راوړم پیاز به څنګه راوړم دا به شي د دې ځکه ټول هلته ژوندګي تېرېږي د دې په دغه نه پوهه هغه مالکه دا شی ختمېږي دا اوس پسې چل کومه کار دیاړي دا دیاړي بیا ورو ملګری دی یاره جي اولنۍ ورځ دیاړۍ له تللی نو اډوکو مې دیاړه کوو یا لکه مې داسې دی خو ځان پسه خوشحاله وم زم کلسټرول مې کمیږي په دې ځان نه خوشاله وکم خبرې خوشحالي ځان نه پخپله ورکوه که څوک نه درکوي نو خپله ورکوه ډېر ښه شیخ الیاس صاحب بالا سندرغاړي دي مو اورېدلي دي کله کله د هغې پیروډي هم کوې کله کله سترګې توروه ای کله کله زړونه تختوه یا جانانه دومره خو کوه ما چرته په هیره یادوه او کله کله سترګې توروه او کله کله زړونه تختوه یا جانانه دومره خو کوه ما ته یو مسکال خو کوه دا مې ډېر ملګری دی جي او بناس یو بچی یا شیخه یاره خو اخلاص ته نشو په یو ځای کې دا هارون باچا صاحب خو به ډېر دغه ودي او د سترګو سمندر که دې راتاو د دنیا نه زمونږ شونډې د تندې نه پړقو چاودې جانانه بس بس هسې نه صبر شي تمام د لیونونه بیلتونه ګوتې وباسه زمونږ د ګریوانه او د زړه د ګلو پاڼې مې رپېږي وارخطا یم راتاو مې طوفانونه دي د ژوند د ګلستان او مرمه د تندې نه ناکام دی څوکمه شیخ الیاس صاحب زموږ خبرې اترې روانې دي زموږ د پروګرام یو خاص ډیوریشن دی کې بیا کیمرمین صاحب موږ یو خاص اشاره راکړي چې تا خپل حد کراس کړی دی نن مې طارق ته ویې مې نن پکې حدونه مه چېړه مې دا سړی چې موږ له راغلی دا خو ډېر ولسي سړی دی او دی خو موږ ډېر خاندي ډېر دنیا وخاندوله خو نن د سترګو کې راغلی هغه اوښکې هم دنیا ته کېده نن پکې د ټیم خبره مه کوه نو طارق صاحب نن نه بخښنه غواړم نن نه ته د ټیم پې کړې ما چوه قدرمنو وړه غونډه کې دماغ لو او بیا د شیخ الیاس سره نورې خبرې کوو موږ سره اوسئ Dr. Iramzeeb Dental and Skincare Studio. Treatments available: chemical peeling, mesotherapy, skin glow, weight reduction, hair regrowth, hydrofacial, hair and face PRP, whitening injections. नए दौर की जदीद मशीनों से अब मौजूदा सहूलतें दस्तयाब हैं। मसूड़ों के तमाम जुमला अमराज की तशखीस और उनका इलाज। राब्ता नंबर 0333338037। الیاس شیخ چونکې مسافري کړې ده 2 کلونه خو ستې په خپل علاقه کې دی نن سبا چې کوم کار روزګار کوي نو هغه هم تپوس کوم او تاسو ته اقدم بیا د چې کوم نمبر دی هغه هم تاسو سره شریکو الیاس شیخ دا راته وایي چې نن سبا څه کار روزګار کې تصویرونه خو جلیږي خلک خو ګوري هم خو په خپل هم څه وایي یاره جي کلي خو داسې وخت تېر کړی چې کلي خو مې نشو کولی جي ځکه چې خلک به وایي دې ته کېناست دی نور ملګری دی بټخیلې علي ټریر ښه بزنسمین دی او ماشاءالله خپل یو سیټ اپ لري نو هغه راسره ډېر ښه کول هره میاشت مې یار دا شکینه سوال غونډه جوړېږي جي او مې زه به درځم چې کار به کومه یاره که ویل یا شیخه زه په تا څنګه کار کوم یاره ته خو زما ملګری د پخوانه یاره جي مې نه کوم دا ملګري هغه کار را باندې نه کوي دا وړو سره هسې لکه دا کارټون دلته کې دا کاټن راواله او دا ګاډی نو لوډینګ انلوډینګ ورسره کوم جي
او لوډینګ ان لوډینګ وسره کوم جی دا هم د الیا شیخ څونه ظرف دی چې ښه سخته تیری د لوډینګ ان لوډینګ کار کوي دا خپله خبره ډېر په خندا او په ډېر هلکا او ډېر په گزارې حال انداز کې راغونډه کړه خدا سره د قدرمنو موږ چې تر څو خبر یو د سره تړل چې کم یاران دي دوستان دي بیا سپیشلی زه خصوصا د ثاقب خان ډېره زیات شکریا ادا کوم چې هغه دې موږ ته پناه کړو او بیا دغه بینادار چې دا سړی د سختو سره مخ دی الیاس خپل چې کوم واتس اپ نمبر دی یا چې کوم نمبر دی موږ سره شریکول غواړي چې تاسو سره دنیا مرستيال شي یاره روزګار د خبر کی او بهترین ځای کې کینې هم ګرانې او نیازبینې یاره یاره جی دغه ته خو بیخي به دغه هم نه خو حالات داسې راغلي چې د سکول پیسونو ډېر تنګ کړی مجي نور الحمدلله رزق دومره ډېر دی وما من دابة في الارض الا على الله رزقها خو د اوس دغه سکول پرنسپل سره دی الله خو کې کله کله ټلیفون وکړي انټرنیشنل سکول دی وایي یا شیخ صاحب څنګه خیر ښه دی واړه راځي بس خیر دی دغه دی که نه لکه ما ته یاد کړي نو زه ورته یم یاره ترتیب دله جوړوم لږ ځای مې دی هغه خرڅوم هغه اوس لږ ځای شته د کور دپاره لږ ځای مې دی مې دا به خرڅ کړم خلکو راته وایي دا ولې خرڅوې نه ځای مه خرڅوه اوس پې نه خرڅوې شیخ الیاس نمبر وایه نمبر وایه اورې نو 0341 او 32 او 36536 سب پېشته دا واتس اپ هم دی ما موبایل نمبر یو ځلې بیا ووایه او 0341 32 36 536 د تعلیم څخه خبره د وختي کوله موږ په هغه سیس ډېرو خاندولو دا د دوبۍ خبره دی کوله اچا راته ویله که څوک تعلیم یافته شته او که نه څه خبره وه هغه جی هم ملګري دي نو هلته خو ډېر مختلف خلک یي که نه هر ملک خلک پاتې کېږي نو دیز غریبانان چې لاړ شي او چا ځان غوا خرڅ کړي چا کالی خرڅ کړی چا څه خرڅ کړی تلي هلته د هغو زندګي ډېره ګرانه نو هغه موبایل ورسره و نو روانو ما ته ویل چې ګوره دې خوا راشه ما ویل سلام دعا سلام چې راسره وکړه وی تعلیم دې شته نو زه لږ هغه فیلینګ اجیټیشن که نه چې خدای پاکه اوس هلکه مې ورور درخواست لیکي څه شی ترانسلیټ کې که نه دنیا خبرې پکې هلته اکثر نو وی نه څه اړیه وی نور نشته وی دا موبایل وکسه وی دا موبایل وګوره وی په دې کې مې رور نمبر دی او دا راته وګوره رور نمبر مې د تعلیم مې نشته وی خدایه پاکه نو هلکه دا رور د څه نوم دی وی میا کظیم خان یې د جوجو په ام ای کې نو یاره مې کېدای شي په ام آی کې لیکلی بیا ام آی په ام آی کې هم نو یاره مې یاره زیډ ته لاړم او الټه شوم مې که اردو کې چېرته وي نو په اردو کې خو د سر نومونه ونه ما چې ګوره په دې کې خو هلکه د هغه نمبر نشته میا کظیم خان نمبر نشته نوم پکې نشته بل څه نوم به دي وی نه نوم مې نه دی لیکلی وی رښتیا د سپي شکل مې ورته جوړ دی دا ورو جي مې هلکه خبرې ورسره کوو نو چې فوټبال پکې راغی بیا به کجوره راغلی بیا پکې موټر راغی دغه څه ګیدړ غونته وجي سپی نه خو ګیدړ پکې ما خبرې کوه الو کظیم خان څنګه برابر یې ټیک ټاک صحت ښه دی برابر یې دغه خبره مور 2 لک روپۍ مې درلېږلي دي وبخلي 14 کلاشنکوپې یو راکټ لانچر به واخلي قسم ده چې پرېږدي نه ده و دا کوټه پرې وتره چې د دپه خو درته یایم چې ای که نه و سلامونه ما کوه سړیه روپۍ قرض درلېږم سړی مړ که و زه نور ښه یې هلکه مې دا وډر خطرناک سړی تا خو په ټي وي کې هم کار وکړو بلا فنکاران ملګرو سره به هم تاسو رابطې شوي که نه هغوی سره هم ستا الیک سلیک وي ډېر که نه هغوی وینا کوي چې یاره موږ یو شو کوو راشه الیاسه ته خاصم په وطن راشه دې ځای ته راشه پلانکي ځای ته راشه دا سلسلې دلته نه چلېږي چې یاره دا رزق دا سلسله هم پکې روانه خو سر دومره جوور تپوس رانه وکړو او اوس شو په دې جوور تپوس کې بس تاسو څومره دغه زما پکې څومره یې خو نه تاسو خو به دې تپوس وکړو چې یاره اخر ولې لکه ته سټاپ ولاړ سټارټ کوي څوک ولې نه نو دا خبره ستاسو ډېره قیمتي او ډېره زه په ډېر مختصر داسې به ووایم چې هغه خبره به داسې وکړم چې هغه خلک هم خفه نه شي او څوک پرې پوه نه شي چې چا دي هغه پرې پوه شي چې هغه پرې پوه شي یاره جي چې 2 چوکیداران دي که نه او یو دی د تره زوی یو دی پردی نو ته به خپل تره زوی ته چوکیدارۍ له راځه چوکیداري کوه ټول ته مې ټلیفون نه کړي جي
او چا راته وایي چې یاره بس نوی پروډکشن شروع کېږي که نه نوی پروډکشن شروع کوم په هغې کې به تا واخلم جن راته ویلي چې مړ بس دغه هغې کې شروع کېږي تا له 1 مین شو درکوو که نه په دې 2 کاله کې تا هېڅ ونه کړل. یقین وساته جي که د سر چې ما ورته ټلیفون میسج نه کړ په ایمان که چاته میسج هم کوي کنه دا څومره کسان چې په دې خبري ټي وي کې دی راشي زما سره دی جي دی زما کرکټر دی وګوره د هغه دی وګوري چې زه بس د لیدو د نه لیدو ډېره خبره دي. شیخ الیاس هم خو دا خپرونه سر ته رسي که څه ویل غواړې زموږ کتونکو ته نو بس کیمره حاضره ده یا یاره جي چې کله خفه شم یوازې بس یو څیز ویم هسې یو ګونګونه هغه نه ورته وایي